ستاسو د ټولو خلکو ډیره زیاته شکریا ده کوم د مشرانو چې ډیر ګڼ تعداد کې راغلی یې او په دې جلسه کې هم شرکت کړی دی. زه د عوامي نیشنل پارټۍ پښتونخوا د تنظیم د طرف نه ستاسو د ټولو ډیره زیاته مننه کوم او ډیره زیاته شکریا ادا کوم. زه به دا تمه لرم درې سټیج نه زه به د سټیج نه دا تمه لرمه چې دا مونږ کوسه په کوسه ګرځو. دا تاسو وینئ بیا ظاهره خبره تاسو دوره تکلیف کړی دی، تاسو دوره تاوان کړی دی او دوره وخت هویسته دی. زه همیشه د پارټۍ دې تنظیمونو ته وایم چې د عوامي نیشنل پارټۍ په جلسو کې به سټیج نه هو، خو دا حال بیا دا ګپ نه دی. دا د سلو کالو مبارزه که د بعضې افرادو په وجه باندې غیر سنجیده کیږي دا قامی مبارزې ته تاوان دی. نن هم د دې سټیج نه ټولو تنظیمونو ته خواست کوم چې مهرباني کوئ، مهرباني کوئ، د ډیسپلن خیال ساتئ. حال ته وګوره چې نن څنګه چې ما ذکر وکړو د ولی خان دوه لوسی ایمل ولی خان او امیر حیدر خان هوتی د دې پښتونخوا وطن ټولو پښتنو له په جرګه ورځي. زه نن د دې سرې جنډې د ولی باغ او د دې قامی تحریک پاستاز دې جرګې له راغلی ما په دې ارمان او په دې خواهش چېرې دې جنډې او د دې انتخابي نښې لاټین سیاست گردان دې ټولو پښتنو ته وکړمه. زما امید دی چې ما به د سټیج نه دا ذمهوار خلک نه ډسټرب کوي. پښتنو دلته شاهنواز خان د دې علاقې په نمایندګۍ باندې ډیر مدلل وکالت وکړو. سهیل خان چې د دې ټول کام د صوبایي اسمبلۍ امیدوار دی د پښتو په ټکو هغه ډیره ښه ترجمانی وکړه. ګرانو مشرانو، زمونږ سیاست د چا په ذات نه دی، نه مونږ د چا د ذات خلاف یو، نه اخلاقي طور مونږ ته دا اجازه شته په دې باچا خانه کې چې مونږ د خدای مکا بیا مکا بیا مکا د چا په ذات حمله وکړو. پښتنو دا ډیره زیاته واضحه ده چې نننی حالاتو ته ګورو د تیرو نهو کالو چې کوم حکومت په دې صوبه کې تیر شو دا د هغه منصوبې برخه وه، دا د هغه سازش حصه وه چې د کمې منصوبې او د کم سازش د لاندې دا پښتانه او د دې پښتنو بچي په خپله خاوره د خپلو وسایلو چې د دې کام او د دې خاورې د آمدن او د استعمال لویې ذرایع دي چې هغه قبضه برقرار وساتي. پښتنو تاسو سوچ وکئ چې په دې صوبه د 2008 نوالی تر 2013 پورې د دې سرې جنډې حکومت ستاسو حکومت دا مونږ چې ناره به واله وو چې خپله خاوره خپل اختیار
نہ منو دا بل اختیار دا دا دیسرے جنڈے نعرہ کدا نہ کدا پختانم منی او کنی منی کدی سر اتفاق کئی او کو اثر نہ کئی من دا جنگ خلق نیو من دا شر خلق نیو من دا آغا بابا فخر افغان باچا خان دا باچا خانائی پلویانیو کارکنانیو ملاتلیو چه دا تعلیمی منگ لرا کرده چه کسوک پا یو مخ سپیر در کی بل مخ بورتنی چه نو دا جنڈا دا دے خاوری او دا دے کام دا وکالت دائمی قوی ادباری سیاسی پارلیمانی او مورنے مورچدہ چکم پختانے منی غم پدی سر رائے او چکم پختانو سر اختلاف لری غم پدی سر رائے خدا دا کول پختانو دا سر کول گرانو مشرانو سوک تاسو گئی چه دا من خبر کهو چه من دا دی خور مدیانیو نو دلتا دیر سنجیده سنجیده خلق ناسی طول واو رای اطلس ماینی ترمیم غیر فعال شو غیر فعال شو تاسو گو رای دا ترکای آغا دور پختون خواه که چه یونیورسیتی جوڑی دی پولیس تا ضروریات او سہولیات روان شو صحت تا اگو رئی دلتا بڑے رستازان ناسی ای دا اعزاز کدزان دا پارا گنما نو دا دیسری جنڈی تا دا تعلیم او دا شعور دا خوراولو لوی مقصد عظیم مقصد دا میراث کے پاتے ہو ہر سو کے نن مثال ورکولے شئی دروزگار مکوتا ہو گو رہی پا دے خورا دے اوی زمانی نا چھ بدمنی روان دا کد کام دا سیل بچو پہیس دے خوری دا مدیانو پہیس او بیا دا ٹول کام دا شناف دا وارسانو پہیس ککم جنڈا دخپل و مالونو او سرونو پا قیمت ولالوا یا ولالدا کسو کے منی او کسو کے نمانی پختنو دا استاسو سرجن ددا چی دا ولالدا دوہزار تیرہ کی ہاغ سلسلے رکا اکڑا پختنو لے ننم توپک ورکڑے دے دا سوچ کمزور کئی دا نظریہ کمزور کئی زما جنگ خو دا دیسری جنڈی جد جہد خو پدے خورا کپختون دے مسلم لیگ تے دا غم دے کپی ٹی آئی دے او پختون دے دا غم جنگ دے دا دی جنڈی جنگ دا که دا هری پاٹے سر تعلق ساتی دا سر جنڈا دا ٹول کام جنگ کئی دا اختیار خبر کئی گاوان سر دو رورولای تعلقاتو خبر کئی پا مورنے جبکی دا تعلیم خبر کئی دا آئین او دا پارلیمان دا بالدستائی خبر کئی دا قانون دا عملدارہ خبر کئی دا انسانی حقوقو دا تاپس خبر کئی گورا دا دیر زیادہ واضح دا چھ دا وامی نیشنل پارٹی سیاست دا پاکی کی مانو کی دا دے کام او دا دے کام دا بچو دا خپلواکہ سیاست تے زنن دا پی ٹی آئی دا اگر طول پختنون تا پوسکو چھ آیا
इमरान खान जेल के दे नोपदी जेल के दे दगा एस्टेब्लिशमेंट सर पो अतलसम आईनी तरमीन जंग दे जरन दागई न तपोस को माँ जे आया इमरान खान जेल के दे नोले इमरान खान एस्टेब्लिशमेंट सरा पदी जंग दे जे पुख्तनोला द बिजलाए और द गैस और द टोलो कुदरती वसीलू अवलन आईनी इस्तेमाल मुवर का और ब्यावला बकायजात मुवर का जनन तपोस को माँ द पीटीआई दागा टोलो पुख्तनो मशरानो ना चे आया द इमरान खान इस्टेब्लिशमेंट सरा पदी जंग दे चे द अफगानिस्तान और द पाकिस्तान तिजारत बंद है और दागी पवजह पल्लकुल पुख्तान जवानान दर पदर और खावरी पर सर्दी पर मुसाफरों के आया दे इमरान खान जंग दे इस्टेब्लिशमेंट सरा पर दागा खबर दे आया नंददा तपोस को द पी टी आई दागा टोलो मशरानो ना चे इमरान खान पर जेल के दे नो दाप पुख्तनो पखावरा चे कम दहशत गर्दी रवाना दा नो एस्टेब्लिशमेंट सराय जंग पदी दे चे दलता अमन रावला या दा कम टोपक मार की द सलवी अख्तुकाल न सातली दी इमरान खान एस्टेब्लिशमेंट था दा वही चे दा द पुख्तनो द खावर न उबासा पुख्तनो जो द पी टी आई दागा टोलो मशरानो ना दा तपोस कवले शमा चराशे स्तासु लीडर दे मंगिच्चा तक स्पक अंदाज अवल पार नलरू दा द पुख्तनो शान न दे खुरादिशी उदी वही पुख्तनो ता छेदा द चाप लमसा या प यरा या प लालिच प 2013 की पुख्तनो स्तासो न प जोर औ प दो का हुकूमत वागस्तो जनंद दे लुए जरगे प वसातात तो इमरान खान से बागा टोल पुख्तान मलगरी चे जहर खबर द पुख्तान दी रादिशी او دی پختون خواتا دی اوائی چه یو آینی حق تو خیا چه دی عمران خان دی پختون خوا لور کرے باوجود دا دینا چه دی پختون خوا نکا لحکومات خپل پاٹای نیشنل پاٹای لور نکو واغ مہرو لور کو را دی شنن دی تاوستا وضاحتو کی کرا پختنو हिज जवाज न लरी हिज जवाज न लरी आओ दा जमूरियत दार चाख पल इख्तियार दे और नजरिया दा नजारे दे सियासी वाबस्तगी दा खो हिज जवाज न लरी चे पुख्तानो इमरान खान सरउदरीगी हाग टोल पुख्तनो तख्वास्त कोमा चे नने सुबह दास जाय तरा और रसोला चे दे सुबी सरा द तनखागान पैसे निश्त इंतजाम तो गोरे दे दी सुबे दहशत गर्द आए तो गोरे सूरत दहशत गर्द राहुस तो ग्रानी चिपकम शकल रागलेदा जदा गणम छदे ग्राना है पुख्तनो लम ला माता कड़म ला दीन सुख इनकार कोलिश जागा पुख्तनो तवाम चिचा बजान था टाइगर वे चा बजान था जुनून वे चा बजान था यवा खबर कोला ओ बला गई तवाम चिप प्रदी खेरात किस पी पर डांगुनो मवाई राशे ओख पल काम सर उदरे के राशे या पे गोर नरे
پختون با پختون لا پیغور نور کئی دا پیغور نده دا دعوت ته دا درخواست ته آیا زنن دا تپوس کول شما دا طول من رو نیو زمن قداست کسر سیب سرا سی اختلاف که دیشی در ذات زمن دا غفور خان کا کا او دا طول زمن مشران دی پختان دی من پدی خبر پویگو چا اللہ دی نکی چا من دا یو مشر دا مخالف پاٹا ہے یا دا یو سیاسی کارکن پہ احترام کے زمن نہ حتا کشی اللہ دی آغا وست دا باچا خان سپایانو لنور کئی خگرانو مشرانو دا خاور تبا دے مذہبی انتہا پسند اکرا او بیا دا خاور تبا دا پختنو چھ دا کنن جہالت تے کب بے روزگاری دا کب بدمنی دا کب گرانی دا چھ دا دا لوئے بدقسمت ہے نا دا کاروبار او دا تجارت نام و نشان پاتے نشو نا دولوئے وجوہات تی یو دا مذہبی انتہا پسندی او بلدہ سے خلق چھ دا مہریشی دا پختنو ہم بدقسمتی دا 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 پختنو بدقسمتی دا چھ دے خالی کرسائی سائی کئی دے تنو گوری چھ دا میں دا کام پا گٹھا دا او کھ دا میں دا کام پا تاوان دا نیشنل یانو منگاو تاسو طول کام پرست چو نو دا دا قرآن ترجمہ دا او ساغ خلق چھ زان دا مذہب ترجمان گنی حق خلق چھ زان دا قرآن ترجمان گنی او دا یری یا دا مسلحتنا یا دا ذاتی فائدی اور نقصان پا وجہ شب شب کئی اگر مگر کئی غلی دی یا اے سادہ او کلیوالو او جپاسو پختنو پاسان جبا کی بیدر تاو اما چھے دا مانز پا بانا تاریخ ری دا مانز پا بانا بیاوئی نیشنلیان آلیمانو پسی خبری کئی خدای دینی کی بیا دینی کی توبہ منگ آگا خلقیو چھے منگ علماء حق پی جنو منگ سترگی غیسر نشو ملاولے دے احترامنا منگ پختان آگا خلقیو چھے منگ نکاہم پا آگا علماء حق تلو من کا صدقی یا خیراتو نکو پختان گوئے اولنائی چاڑا غالمان راکھ کی من کا نوے کور جوڑو بسم اللہ پاغ امامانو عالمانو کو من پختانو مذہب تا عالمانو تا چے سور احترام ساتو پدے زمان دا ٹول کام فخر دے تر قیامت بیساتو خواہ خلکو توائل غوارو چھ دا سنا چھ مذہب او دا مذہب مرکزو نبا دا ذات دا پائدی دا پارا دا سیاست دا پارا دا حکومت دا سوکو یا کرسو دا پارا استعمال ہوئے نکا بیادر تا سوک غق کئے او کنکئے دا دا باچا خان سپایان با خاموشا نکین انشاءاللہ کتے پختنوزو کل نا کل حیران شم زمان دا پختنو پا دی خورا منگاو تاسو طول اجرے امزان لپخ پل جوڑو جمعتون امزان لپخ پل جوڑو مدرسی امزان لپخ پل جوڑو دا پختنو تاریخ تے
خو زه سوچ کوم چې موږ نیشنلیان هم مسلمانان یو. ما چې تا ونه لیدو چې د پښتنو په دې خاوره یو ورځ چې ته د مدرسې محتمم ایمل ولی خان له دعوت ورکړی، یا حیدر هوتی له دعوت ورکړی، یا دلته مشر کریم بابک صاحب ناست کیا یا غلط دعوت ورکړی، او یا یو بل نیشنلی له دعوت ورکړی چې راشئ مشرانو دې بچو د قرآن شریف ختم کړی دی، تاسو والا مبارکي ورکوي او دا پګړی ورته تاسو وتړئ. ما ته ووایه کنه چې ته موږ ته ویلي دي، تاسو نه تپوس کوم کنه مشرانو موږ ته ویلي دي؟ نو بیا ستاسو نه تپوس کوم چې خدای مکا بیا مکا ولې زموږ د نیشنلیانو په ایمان کې څه فرق دی؟ ووایه. نو بیا خو به چلی کنه، بیا خو به چلی. هو هغه چل دا دی، پښتنو واورئ واورئ، دا مذهبي مرکزونه د خپل سیاست دپاره استعمالوي، او موږ ساده پښتنو ته وایي چې بیا دا نیشنلیان عالمانو پسې خبرې کوي، من خبرې نه کوو. خو ما نن سوال په هغوی وکړو، زما امید دی چې دې مدرسو ته به د نیشنل پارټۍ مشران هم راغواړي، د مسلم لیگ پارټۍ دې ورته هم راغواړي، نور دې ورته هم راغواړي، یوازې دې ورته بیا د هغې یوې پارټۍ خلک نه راغواړي چې بیا هغه خلک د پیغمبر علیه السلام د میراث ممبر هم د خپل ممبرۍ او د سیاست دپاره استعمالوي، او هغه مدرسه هم د خپل سیاست او ممبرۍ دپاره استعمالوي. ځوانانو ویښ شئ، تاسو وګورئ چې دا بدامنی روانه ده. زمانه وشوه، زمانه زه دا ګڼم چې د پښتنو د وطن د هر کلي په مقبره کې د دهشتګردۍ شهیدان پراته دي، د چا پلاران، د چا نیکان، د چا زامن، د چا ویرونه، د چا خوریونه، د چا ترونه. تاسو سوچ وکئ، سوچ چې پښتنو دا که د پاکستان دننه زمونږ او ستاسو د آئینی حقوقو خبره شي چې قبضه یې پرې کړې ده، قبضه. خو بل طرف ته ټوپک مار یې راپرېښودی دي، ټوپک مار، او د هر پښتون په سر باندې دی یو ټوپک مار، شپېله یې پرته ده، نه پښتونخوا ته د بهر نه سرمایه راځي، نه پښتونخوا له اسلام آباد خپل آئینی حقوق ورکوي، او خپله سرمایه د پښتونخوا نه هغه بهر لاړه، ځکه چې یا یې ټارګیټ کوي، یا یې اغوا کوي، یا ولہ بچی تختئی، یا ولہ دمکیانی ورکئی، او یو بد حال جوړ لے. زو ستاسو د دې جرګې په وساطات هغه ټول پښتنو لا چې په ټوله دنیا کې پراته دي، هغه ته خواست کوم چې دا پښتونخوا زمونږ کور دی، دا پښتونخوا زمنګه کور دی. په دې کور که دشمن یا دشمنانو د بدمنۍ په شکل کې اور لګولی دی، خو کور خو زمنګ دی کنه. نو زه هغې ټولو پښتنو ته خواست کوم چې سرمایه واپس دیروان کور ته راړئ، ځکه چې دشمن نور وانئ. دا زمنګه او ستاسو د پښتنو ذمه داری ده چې دا خپل روان کور جوړ کو،
او چې دا کم اور لګولې دي چې ټول را پاسو او پدې اور مړکول کې خپل خپل کردار داسې ادا کو لکه څنګه چې دا سر جنډا ادا کوي چې دا اور مړکو زاغ عالمانو صاحبانو ته م ویل غواړم بیا بیا ما پرون وویل چې موږ پښتانه یو دلته چې بارانونه نه کېږي چې مرض راشي دا که په انسانانو وي دا که په ځناورو وي دا که په باغونو وي دا که په فصلونو وي موږ ټول پښتانه راپاسو زاری کوو سوال کوو تاسو سپینګیری مشران ناس یې وګورئ زه نن د درې پنځوس کالو یم د درې پنځوس کالو دا زما شاته چې زما تر ناستې تاسو ټوله دنیا یې پېژنئ څه کم د نبے سال دی زه پیدا شوم ماشوم وم دې ځای ته رالم دماکی دی اغواگانی دی بتی دی بدحالی دا بیروزگاری دا شلیدل گریوانو نمی دا پختنو لیدلی دی او نن دی عمر ترا رسیدم هم هاغه سی حال دی بلکه دا بدقسمتانه حال نور بدتر شوی دی باوجود دا دینا چه دا سرو سپینو مالکانیو نن د بجلی قیمت ته وګوره نن د ګیس قیمت ته وګوره نن د ځنګلاتو قیمت ته وګوره نن د اوبو قیمت ته وګوره نن د مدنیاتو قیمت ته وګوره نن د تماکو قیمت ته وګوره اے پښتنو که ستاسو غر دی او که ستاسو سم دی الله را باندې راورولې ده راورولې خو زمنګ د کام او زمنګ د بچو نصیب نشوا دا ځکه نصیب نشوا چې هغه د باچا خان نه راوالی چې پښتنو ستاسو په کوسو کې بګر دیدو ستاسو جرو ته براتو ستاسو جلسو له براتو ستاسو جرګو له براتو او ټول کام ته به وي چې په خپلو بچو بچیانو تعلیمونه وکوي نو بیا په هغه وخت کې به دا ما چې اوس وایې چې د مانځه په بانه تری خوري د دغې خلکو آبا او اجداد به پراپیګنډا شروع کړه چې سبق د مدرسې وایي د پاره د پیسې وایي جنت کې به ځای نه وي سوچ هغه دی پښتنو سوچ هغه دی خود طریقه واردات بدل لی دی جنډی سره دشمنای ته وګوره دا خبره به هر ځای کوم هر ځای دا اوس چې بانګې وی هر جومات کې ټوپای پرتی سپینه ټوپای پرته ده توره ټوپای پرته ده اودی ټوپای پرته ده برګا ټوپای پرته ده خو چې که په سره ټوپای مونځ کوې که نه نو شل کسان درته وایي خانه په دې ټوپای مونځ نه کېږي واورئ الله وایي چې زما په نظر کې خو د رنګ او د نسل اهمیت نشته د تقوا اهمیت دی دا بیا څنګه فیصله ده او دا د چا فیصله ده چې تور رنګ دی نه سور رنګ نه دی چې سپین رنګ دی نه سور رنګ نه دی چې اودي رنګ دی نه سور رنګ نه دی چې برګ رنګ دی نه سور رنګ نه دی نو واورئ پښتنو واورئ چې بیا موږ د لر او بر یو افغان خبره کوو نو دا د ټولو پښتنو افغانانو کامیت دی شناخت دی او زه هغه ټولو پښتنو ته که هغه مسلم لیگ کې دي که هغه پی ټی آی کې دي
کاغا جماعت اسلامی کی دی کاغا جمعیت کی دی کاغا ہر پارٹی کی دی زورتواما چه دا نارا چه سرجندوی چه لرو بر یو افغان نو تید ملاشی خپلو خپلو مکبروتا دا نیکونو و دور نیکونو خزو تا دیودریگی دا غزین با تاواز رازی چه دا جندا دا کامیت و دا شناخ دا پختن و افغانانو وارث جندا دا وارثا دا دین با کم پختون انکار کئی او کئی وزب دا پختنو سووے اے منگ لپی غور نرا کئی منگ باندی الزامو نا لگئی او منگ کمزوری کئی یا لکا منگ کمزوری کی گو منگ اے بابڑا کی او وجلو تکر کی او وجلو اتی خیلو کی او وجلو ستاسو وقت دیر نالم مشرانو رالن براشما دشتگردائی کی او وجلو پختنو تاسو توام تاسو تا بچو تے پا میراس کے پریدائی چواو رئی تسلی ورکائی گاغ وقت کی باچا خان دا پختنو غم خپل غم گن لیو گنے ٹول پاتھے موجودی وی ہس روک دا پختنو غم لخوال نتلو ننو گو رئی ایمل والی خان اولال دے یوازی اولال دے سرد اخپل تحریک اولال دے سرج انڈے لاس کے دا نچے دا ننزوانان خبر کئی چی زو تر اخپل منزل زو تا سر ایمل زو دا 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 کام نارا دا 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 کام نارا دا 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 طول کام نارا دا پختنو پہ اقتصادی تو گئے پختانو دورا کمزور اکر دورا چه تاسو گو رئیوسو کم طرف تے منگا بوتلو زو حقیقت دادے چه تاسو دیر پا غور سر زما خبر وار دا زما امید دے چه دا سور امید واران اولال دی دا دا وامین اشتل پاتای ضرور دی خو پختنو دا وار دی چه دا امید واران بد دے خوری دا کام او دا کام دا بچو داغ ملکیت چر دے پاٹے نالاوا ہر پاٹی ستاسو دے ملکیت نا دسبردار دا او داغی پا قیمت کے کرسیلی تا سرمواددا ستاسو بچو سرمواددا چر دا جندبا تر قیامت پور استاسو دا وکالتنا دس بردار نشی انشاءاللہ کسی لیکن چولو جمداری دا راجو با انشاءاللہ بیاب ام راجو کا خیری اوزو دیر خبر میڈل رات لیکن بیاب رانا تنظیم والا خپشی کنی زیم ام دا سی چھ دی جلسیام دی جلسیام کی دی تما خبر نکلے دی جلسیام کی کنا چه پختنو تاستو هم چه زمانگ ده نیشنلیانو رویو تا مگوره زمانگ ده نیشنلیانو طریقو تا مگوره خدا جانده ما پریده دا ما پریده سوچو کئی پینزاو یا کالکی تاسو پختانو دی جانده سره هم سور ملگرتی آو کلا نو بیاز دانو هم بیاز دانو هم چی زمانگا استاسو سحال دے زکا چی ما تم خپل کور معلوم دے تاسو دلتا ناست هر مشر تا او هر زوان تم خپل خپل کور معلوم دے خپل حال تاو گو رئی ہز گناہ زمانگا ندے خو گناہ زمانگا دا دے چی دا کامی تحریک چی دے پختانو وستر مرستا ندکڑے دا دا غی سزا دا طول پختانی جرگا شئی مشور شئی مرکہ شئی او دی خپل کامی تحریک سر روان شئی او بگو رئی اے اختیار بیام کام سر رئی کام سر رئی دا اختیار بیام ستاسو دے بارحال
ستاسو د ټولو ډیره مهرباني ډیره شکریہ. اگر چې دې سټیج والا نن ځ خبرو ته پرې نه خدم زړیر په خمود راغلی وم زړیر په خنیت راغلی وم ډیر په خنیت خو زه دی پرې نه خدم تاسو ته پته نه لګي ما ته پته ولګېدا زه د دې جلسې په وساطت دې ټولو تنظیمونو ته وم چې خدای او رسول ته وګورئ دا سټیجونه لړکئ هر سړی سټیج ته راخیږي درانه پښتانه راغلي ځوانان راغلي موږ غواړو دا چې هغوی سره کامی خبرې وکړو خدای شته چې پنځه په دې ځای بړنګېږي او پنځه په دې ځای بړنګېږي خو پته سړی نه پوهېږي ما له به د یو څو نارو جواب ضرور راکوئ او دا کامی نارې دي دا موږ چې دا خبره کوو چې خپله خاوره خپل اختیار نه منو د بل اختیار دا د هر پښتون ناره ده دا د هر کسبګر ناره ده دا د هر دیکان ناره ده دا د هر دکاندار ناره ده دا د هر ترانسپورټر ناره ده دا ناره موږ پورې مه تړئ موږ ته د پښتنو خدمت او وکالت په میراث کې پاتې دی نه پښتنو که مرسته راسره نه کوئ نو خو ګورئ پیغورونه به بیا نه راکوئ چې دا د یو سیټ پارټي ده موږ د یو سیټ پارټي نه یو پښتنو دا به منئ چې تاسو د یو سیټ پارټي یئ ځان د دوه سو سیټو پارټي کوي ځان د دوه سو سیټو پارټي کوي او زه امید لرم چې تاسو درانو پښتانه یئ تاسو زما په خبره پوهیږئ زه چې واما چې خپله خاوره خپل اختیار تاسو به ټول وایئ چې نه منو د بل اختیار خپله خاوره خپل اختیار نه ولې دا شاته خلک د بجلی بل ورکولی شي او اوچت کېدای شي ولې تاسو د ګرانۍ نه متاثره آواز راکی آواز خپل خاور خپل اختیار خپل مر پاسې ټول لګو درې کې چې لګي دغه شي ودرې کوي آواز به سره لاس به سره چته وای دا پیغام ورکو خپل خاور خپل اختیار خپل خاور خپل اختیار خپل خاور خپل اختیار زه چې دا خبره کومه چې زو تر خپل منځله زو هر پښتون آواز راکړي چې تا سره ایمل زو زو تر خپل منځله زو تا سره ایمل زو زو تر خپل منځله زو تا سره ایمل زو زو تر خپل منځله زو تا سره ایمل زو اوس چې عوام چې عوامي نېشنل پارټي ټول به وایي چې زنده آباد ښا دې سره ګوره پښتانه دواړه داسې چت کوي عوامی نیشنل پارٹی زندہ باد عوامی نیشنل پارٹی زندہ باد عوامی نیشنل پارٹی زندہ باد زو بدر سائل سے پدی شیر بانی خبر ختم کم چھ دا ترمی ترمی شونڈے بمو ترنشی ملگرو دا ترمی ترمی شونڈے بمو ترنشی ملگرو تا سوچی دی تازی دی جامو سوچی دا اور سائل سے کیا مسوئی چھ سائل دا منم شرائط کا